په دې شیخ پس زمونږ طرف یو ویډیو شوی او په غو ویډیو کې ته مونږ صرف دا خبره کړې و چې دا کم حرکتونه تکې نو داستا خنه دي نو د مونږ ته په جواب کې صدا سکه سم ویډیو وکړه ملک اړې غړې دې چې ونه بخیږي نو بغیر د بخیدو کار نه کیږي ای رب دې لکه خیر دې شیخ پس چې زمونږ طرف کوم ویډیو شوی و نو هغه ویډیو هم در سره وګوره دا په دغه ګټو کې چا وغولو نو هغه ته وتښتېدو اوس دې دا حرکتونه کوي راځئ دا زیړه ببو هم واورئ چې دې سویلې دي هلکانو دی تاسو ته سپیشل ډالې وي او وایي چې دی زیلوډ نه یارېږي کور کې کښېنه او چې دی زیلوډ نه یارېږي کور کې کښېنه انتخاب خو د زیلوډ نه شروع کېږي چې د غوو نه یارېږي کور کې کښېنه چې د غوو نه یارېږي کور کې کښېنه انتخاب خو د پیار نه شروع شوی دی راشه وګوره مینو ته دی بابا د مشورې ورکولو سره سره یو ښه نصیحت هم کړی دی واده به کوو انشاءالله خو بس داسې ده که نه واده خو به کوې خو چې کله د خوله پرې بل طرف راوړم ما ته په لایو کې اکثر دا کمنټونه کېږي چې یاره د زیبا ګل باره کې د څه خیال دی د زویا باره کې د څه خیال دی د علی شاه باره کې د څه خیال دی مطلب پلان او ډینګ د دې باره کې ستاسو څه خیال دی نو د هغې باره کې مونږ هغې له جواب ورکوو خو یو ځم طلاق پکې رالی او هغه پکې دا خبره ماته وکړه چې شیخ لالا کله یو سړی بهر وي او مزدورۍ لتلی وي او بیا کور ته راشي او ښځه ته مټیزه تلی وي نو د هغه بیا څه ریاکشن یې په کور کې نو راځئ هغه هم درته ښیم او بالکل هم داسې حرکتونه کوي د کم سړي نه چې ښځه مټیزه لاړه شي والله شیخ لالا قسم ده که ما ورته شکنځلې چاته کړې وي زه شکنځلې نه کوم ما صرف کیسې کولې ټول سره هغه شرمېدلې هغه چې دا موږ د لایک هغه د مینې نه هغه څه وایي او خدای ناخواسته دا کوم توهین خبره نه ده هغه چې د ادې زوی زه کله په لایف کې ناست وي صرف یو نوکې خندا راول د ګرد په خوله کې هغه موږ همېشه وایي ای شرمېدلو ګوره یار ځینې کسان زمونږ د نیم ډېر غلط استعمال کوي ځینې کسان پکې زمونږ د نیم آی ډي استعمالوي خو د هغه ایډیانو والا نه زما څه ګیله نشته ځکه چې زمونږ د طرفه کومه ویډیو کېږي نو هغه ویډیو رالی او په دغه ایډیا باندې هغې اپلوډ کوي خو ځینې کسان پکې داسې دي چې اکثر د چا لایو ته ورشي نو په هغه لایو کې هغه خلکو ته وایي چې تا پسې شیخ لالا نیکس ویډیو کوي او نیکس ټارګټ یې ته او تا پسې به دا وایي او هغه به وایي نو هغه کس چې دی نو که هغه ډېر هم شریف شي نو هغه زمونږ باره کې څه عجیبه غوندې الفاظ استعمال کړي نو هغه بیا مونږ ته ریکارډ کړي او هغه مونږ ته راولېږي مطلب که زما په سر کې ښکر ولې نه وي خو چې ته یو انسان ته ورشي او زما باره کې ورته وایي چې هغه درپسې ویډیو کوي او نیکس ویډیو کې ټارګټ ته نو هغه که هر څومره شریف وي د هغه په لایو کې تا هغه ته وایي چې هغه دې ټارګټ کوي نو هغه به خامخا پسې څه وایي او بیا ته ریکارډنګ وکړي او هغه ته ماته راسېنډ کړي او بیا وایي چې ده وګوره که نه تا پسې څه وویلې ګوره نه خو زمونږ دومره کچه مایند دی نه خو زمونږ سره دومره ټایم شته دی چې تا کومه ویډیو ریکارډنګ کړي او حرامي توپ دې پکې کړی او هغه ته مونږ ته راسېنډ کړي او مونږ هغې باندې ډایرکټ ویډیو وکړو بهر حال زه دا خبره کول غواړم چې دا کار ستاسو خو نه دی دا کوم کار چې تاسو کوئ نو دې نه هیڅ هم نه جوړېږي او مونږ چې په چا پسې ویډیو کوو نو هغه ته لایو کې کمنټونه نه کوو او نه هغه ته مسیجونه کوو چې یاره په تا پسې ویډیو را روانه ده او نیکسټ ټارګټ زمونږ ته یې نه هغه ته ځان نه هم نه خبره وو د خدای په فضل سره چې ویډیو یې په فار یو کې وي باقي خبره د دې کار هغې ببو ده نو که دې په خپله لایو کې کنځل وکړل یا رد بدی ویلې نو د هغې سره زمونږ هیڅ کار نشته دی که دې داسې قسمه الفاظ استعمال کړل نو هغه الفاظ د دې دپاره بد پرېوځي مطلب په ټیکټاک باندې چې کومې جنکۍ هم کنځلې کوي نو په هغې کې مینو خان علی شاه زویا او ګلالۍ راځي نو د هغې د بیکګراونډ تاسو اندازه ولګوئ د هغې د بیکګراونډ مثال د هیره منډۍ د چکلې د هغه جنکو دی کومې جنکو ته چې څوک اسې هم قتل نه خوښوي مطلب په دې چکلو کې اکثر داسې جنکۍ وي چې تا ته بچغې وایي چې راشه لس روپۍ راکړه خو شی وه خو ته به ورته نه ګورې نو دغه جنکۍ زه په هغه جنکو کې حسابوم باقي دا کار غ ببو پاتې شوه نو د دې کار غې خو ما تر اوسه پورې په لایو کې نه کنځل لیدلې دي او نه مې داسې فحاشي لیدلې ده او باقي چې کوي نو د ځان سره به کوي د چا هیڅ هم نشي کولی او باچا جی وایي کم هلکان چې بریت لري کوي کور کې د کینی او زلمی تو خود بریتون شروع کیگی باچا جی تا دیوایا ویستا پشان بریت پا مخ نزمات ترخونو کی راخی جی وای چې پستر ګو ملي دلی سترګي ستادي اها چې پستر ګو ملي دلی سترګي ستادي او زما نما چې ډیر خولي سترګي ستادي د سترګي بداسي وینو سترګي خود داسي رويست دي لکه غنګريزان چې ورله د مری غ پپ تور رسي تاسو برباد مکر تاسو خبرې احساس مطرح خبرې دي کړه د فرد له دړه
یو کس په دې ویډیو کې منشن کړی و، دا خبره کړې وه چې شیخ لالا دی جنې دا شی د څه دپاره ساتلی دی، مطلب دا خو ورسی هم نه. نو بیا نو هغه کس ته زما دا جواب دی که ورسی او که نه خو سټلو ته بالکل فټ پاټ دی، او هغه هم په ولاړه. نن سبا چې زمونږ د طرفه په چا پسې ویډیو کېږي نو هغه ته په دغه ویډیو کې ځان ته ډېر نقصانې ښکاري او ورسره سره ځان شرمېدلی هم ښکاري. نو د شرم کار چې چا کړی هغه مونږ راخلو، روغ خلک نه. د سعودي عرب یو مسافر مونږ ته یو فریاد راوړی دی او د هغې سره چې څه شوي دي نو اولې تاسو هم واورئ او د هغې نه بعد زمونږ جواب ته هم غوږ شئ. دلته کسان ورسره کار کړی په چټک کې او اوس پټ دی، نه راځي. دا د ګروپ له لګ ورکه پیښ شوې، تقریبا 60-70 کسان ورسره کار کړی دی او روپۍ دې خوړلې دي څه کم درې لکه ریت، او اوس ورک دی یار. د ګروپ له لګ ورکه چاته نه پته نه دی. نو چې ګوره دا مهرباني وکړه دا د ګروپ کې ور شیر کړه، نه دی خلک اوس دې ساده ته بسوی. وای تاسو داسې کار وکړئ چې ګروپ ته ورواچوي چې نور خلک ته ځان وساتي، خو دا خبره نه کوي چې شیخ لالا د دینه زمونږ د حق تپوس وکړه. تپوس په درلت زه تر لرې حده پورې کوم، خو په هغې کې به دستاسو سات ما سره خامخا وي. د سعودي عرب په یو شهر کې جده ورته وایي چې په هغې کې د 200-300 مزدورانو نه دې سپلایرانو په نوم باندې کسان رالګېدلي دي او په هغې باندې په میاشتو میاشتو کارونه کړي دي، او بیا چې هغې ته هغه ریال میلو شوي دي نو هغې ته وړي دي. د سعودي عرب د دغه مسافرو په دې دوه د تره منو باندې دا داوه ده چې دا فیک سپلایران دي، خلک کار لبوزی کار پی وکړي او بیا ته پټ شي، مطلب دا غینه هم 2-3 لاک ریال پټ کړی دي. 2-3 لکه ریال دا غا جزانانو نه خوړلی دي، او بیا ځان ته په دې سوړه باندې منډلې دي، او زما په خیال چې بیا پاکستان ته را تختیدلې دي. نو جواب ته غوږ شه. دا د اشاړو میلوګان د مردان دی، او په مردان کې د تورو معیار سره تعلق ساتي، او په غی کې چې دی نو د دی یو رور دی چې هغه ناظم هم دی او د پلار نوم یې علی گوهر دی. نو دا در سره یاد ساتي چې هغه ناظم او هغه پلار ولا مونږ په دې ویډیو کې ذکر نه وستو چې دا به د سړی ځامن چې د خلکو ته خپل حق واپس کچری. دغه غریبانو ته خپل حق ساسو د طرفه ملاو نشو. نو دومره در سره یاد ساته چې په مردان تورو معیارو کې ساسو غا ناظم رور هم ز په نیکس ویډیو کې رالوم او په دې پچونی دلکینو. په نیکس ویډیو کې زه تاسو سره غپ نه لګوم، دا تاسو لپاره یو وارننګ درکو. دغه خلکو ته خپل حق ملاو شي، کنه په نیکس ویډیو کې به زما زبان او انداز تاسو سره په بل انداز کې وي. ټول سپلایر او ټیکداران یو شان نه وي، خدای یو نیم پکې صدا سي کیس مو خيږي چې په دې مسافرو باندې د خپل خزي خره او ټوم بیا خو په او کني او دا غینه بعد ور سره صدا سي کارو کې چې دا غیغه حق پل ځان لپاره دې سوړو منډي. به هر حال ستاسو دا سوله د غوخې د کارون خزانه نه ده چې یو سړی به ورونه رسي ستاسو د دې سوړي نه زه په دې لاس باندې راوباسم. خدا در سره وارننګ وګڼې او د خلکو ته د خپل حق واپس کړې. د دغه مسافرو نه ما سره یو لس کسان په رابطه کې دي که هغې سره دا خبره ستاسو کلیر نه شوه نو یاد ساتې چې ستاسو د خاندان د چاچي نه به شروع کوم او ستاسو د خاندان په یو پپ سپي به ختموم. ښه نو اوس نمبر د افغانستان دغه هنګر شو، نه رښتیا دا هیکر شو چې نن سبا راوتی د لاین په نیم باندې آی ډي ده او ځان ته یو غټ هیکر وایي د ټیک ټاک. دغه کس د ټیک ټاک شیر او هیکر دواړه ځان ته وایي. نو که چېرې ته د ټیک ټاک شیرې خو هغه خو یې ګیرې اوس ماته. خو که ته ځان ته د ټیک ټاک غټ هیکر وای نو تاله خو اول دا په کار وو چې تا هغه بله ورځ په هغه لایو کې د یوې ګنټې نه دې کسانو ته لګیا وي چې زما کال واخلې او ما په کال باندې اوچت کړې او دا یو واغه دي ته پخپله دا خبره ورته بیا وم کړه چې د یو ساعت نه ته لګیا یم تاسو زما کال ولې نه اخستو په بدماشۍ لګیا وو. تا ته جواب دا دی چې ته څنګه هیکر یې چې ته د یوې ګنټې نه دې عام یوزرو ته لګیا یې ورته وایي چې ما په کال واخله هغې د باندې ځان نه غرضه کې. نو ته څنګه هیکر یې ته خو ځان پخپله هم د هغې سره په کال باندې راوستی شي. بله خبره دا ده چې ته څنګه هیکر یې چې ته د یو وړې آیډیا نه راغلی یو کمزورې آیډیا نه راغلی که چېرې ته غټ هیکر وای ته به د هرې آیډیا نه تا انټری کول او د هرې ایډیا نه به ته لایو هم راتلې، د هرې ایډیا نه به ستا ویډیو هم چلېدل او دا هر څه به تا په خپل اټینډ کول. او بله ورپسې دا خبره هم ده چې ته د مولیانو او د طالبانو په پاټۍ کې هم ځان شامل راولې چې یاره زه د هغې د پاټۍ مو اجلاګان او دا ډنسونه منسونه زما نه خوښېږي افغانانو د دې نه پرهیز وکې. خو دې خوا چې دی نو قسم نه شي کولی چې قسم په څه طریقه کولی کېږي. دا ښه کار نه ده. ګوره مرنجانه سر یو ټوکی ټکاری د ټوکی نو وتلې خبر ما مخکې د الله سر قسم وکړ زه چا نه یم رالېږلی پر ما مخکې د الله سر قسم وکړ. دې ځای کې دوست د الله په سر باندې قسم خوړلی دی او د الله په سر باندې قسم خوړل ما اوریدلی نه دی بلکې د الله په نوم باندې خلک قسم خوري او دا د خوراک شی نه دی. د الله په نوم باندې قسم خلک اوچتۍ خود ورته خوراک ویلی دی. زه دته حیران دایمه چې غټه داوې دا کړې ده چې هیکر یم او د هیکر سره د طالبانو او د مولیانو په پاټۍ کې یم. نو آیا د ته بیا د قرآن د اوچتولو د تمیز پته ولې نشته دی؟ الله په نوم باندې قسم کوه د الله پاک الله پاک انسان نه دی کنه تاسو غلطې خبرې کوئ لکه
روره پښتو کې هم څه ویل کېږي. دا دا کوم قسم کوم دا ځان ځان د مولا معرفي کې به هغه کې دغه د خبرې اکرام روره پښتو صحیح پېږي قسم کله په خپل صحیح درځي پښتو صحیح درځي خو زبره خلک لاندو چې دا څو غلط شو. خیر د الله په سر باندې قران او چتولو کې دا غلط شو، خو بیا مغه غلطي نه مني او دلته وایي چې یاره په پښتو کې داسي وایي. نو په پښتو کې نوم هم دی، دا الله په نوم باندې قران او چتول، دا په انګلیش کې مونږ نه دی ویلي نوم. اوکې غلط شوی نه پښتو صحیح درځي کله ته یو قسم وکړه سره کوم کړی اوس دې دې کې دا شو ده دی بل ته وایي چې ته وخوره قران، دا څنګه خوړلې کېږي؟ نو یقینو که چې ما ته خو دې بالکل الټی راوستي، په دې خبره باندې قران نه خوړلې کېږي، دا د چتول شی دی. او ما ته دې دغه وړوکوالي خبر را یاد کړه، مونږ چې په خوا واړو نو چې چا به ډېر قسمونه لکه ستا خوړل، نو مونږ به ورته ویل سړه روټۍ نه ده چې بار بار قسمونه خوري. او بله خبره هم پتا کې دا چې د خبرو تمیز، د خبرو ادب در کې بالکل نشته دی. ته په لور لروکي کې رالوې شوې، نو ته هیکر څنګه شوې؟ مطلب هیکنګ ته خو هغه سړی رسي چې هغه سره ګورې بالکل د چا پلار هم خبرې نشي کولی. خبرې ډېرې او سر یو. ته چې اول دې ټیک ټاک ته په پیل ازل باندې په کال چار چت کړی، یعنی یو غټ یوزر دی ټیک ټاک، نو د ټولو کسانو هم اغزی موارد دی، ځکه چې دا هر څه هم دغه په وجه باندې شوی دی. او دا شی چې دی نو اغره ایست دی، دا د لاین په نوم باندې آی ډی چې جوړ کړی دا، او دا ځان ته چې هیکر وای، نو دا یاد ساتي ګورې د دې کوتک نوم نری خبر. او ور سره سره کچریتا سودغه کس راټینګ کو دا کم چې دا اول رو چت کړی ځان سره، نو دا ټول کار دا غ نه دی. په شرط تر توې ما افغانانو چې دغه هیکر نه مونږ واوروي، د لبه مونږ هم پوره نه ورزی، دا غه خبرو نه پته لګي. او باقی پاتې شو زمونږ دغه مشر خبره، دا د اګور اګمال، نو د دته سره په دې خبره باندې خلاف چې دای جلاګان ځان سره ګړی او جنکی ځان سره راولي، نو زتا ته صرف دا یو خبره کوم، د لاین او هیکر چې ته په هغه ټیم کې چرته وي، په هغه ټیم کې ستا بی بی چرته مړه وه، په کوم ټیم کې چې ډاکټر فوز یا قرآنی کریم راواغستو د هغې بی حرمتي وکړل او هغې ته اور واچولو. ته چې دومره نر ځان ته وې او دومره په اسلام مین ځان ته وې، نو په هغه ټیم کې خو تا د ډاکټر فوز یا ټریسنګ هم کولی شو او دې پسې تا ځان هم رسولی شو. ولې چې ته خو په دین باندې مین سړی خو نه بئ، ته هم دلته صرف د یو نوم د پاره روته، د یو فیم حاصلې دو د پاره روته، خو هغه به تاسو صرف یو سور زملاو شي، نور ته څوک غي هم نه. اوس به زیات تر کسان زما باره کې دا سوچ کوي چې شیخ لالا دا ته څنګه ان پړه او جاهل ښکاره شو، دسې کلی عام دی ورته ان پړه او جاهل ویلو، نو د خبرو نه پته لګي، ځکه چې هیکر کله هم په سوشل میډیا باندې دا رمباړې نه وای کلی عام چې زه هیکر یم او زه دا کوم او زه هغه کوم او ما د دا ایډي والا او ما د دا ایډي والا. نه بئ، د هیکر سزا د دهشتګردو نم زیاته وي. نو که چېرې ګیر شوې هیکر او لاینا، یقینو که چې داسې به دې خسي کې چې ګورې بیا به صرف ځان ته تاوې، یعنی مطلب ځان به وقعې ګورې. ښه خانو یار، که د دې ویډیو نه تاسو ته لږ هم خوند او مزه ملو شوی وي، نو ویډیو لایک، چینل سبسکرایب او بل بټن ضروری دګورې دا ضرور دباوګې.